کهله درنو دوستان یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې لیکچر کې موږ تاسو بیا هم لاب لرو. موږ تاسو سکننګ برخه کې تېره ورځ دویم اول لب وویلې، او دلته موږ تاسو اوپریټنګ سیسټم ډسکوري سره تر څو څنګه کولی شو چې اوپریټنګ سیسټم ډسکور کړو، معلومې کړو چې کوم اوپریټنګ سیسټم ده پاساس د ټي ټي ایل او ټي سي پی فیلیو. لاب هدف اساسي موږ تاسو نن چې کوم ده ټارګټ اوپریټنګ سیسټم ده، ټارګټ څنګه معلوم کړو چې کوم اوپریټنګ سیسټم ده د ټي ټي ایل او ټي سي پی په وسیله. موږ تاسو یو ټول استعمالو په نوم د وایر شارک کې غوښتل استفاده کوو، یو سنیپنګ ټول ده. دوه موږ تاسو ان ماپ پاساس سکرپټ انجن سره تر څو، او دریم دا موږ تاسو یونیکارم په وسیله اوپریټنګ سیسټم ډسکوري سره تر څو. دغه درې ټاسک دي غواړو چې په نننۍ لاب کې موږ تاسو سره تر څو. لومړی راځو سافټویر ډاونلوډو وایر شارک ضرورت ده، دا باید موږ تاسو ولرو. او د وایر شارک نه وروسته موږ تاسو ټارګټ سیسټم اوپریټنګ سیسټم په اساس د ټایم ټو لایو ویلیو او ټي سي پی ونډو سایز چې تېر ورځ مو بحث پرې کړی په تیوري کې، دې په وسیله څنګه کولی شو موږ ټول معرفي کړو. وایر شارک خپله یو سنیفنګ ټول ده، معمولا پاکټ کپچر کوي او هغه بیا تحلیل کوي. موږ تاسو راځو سټپ اول دا ده چې وایر شارک باید انسټال کړو. وایر شارک چې کله انسټالو باید ان پی کاپ او یو اس بی کاپ ته متوجه وو، دا باید سلیکټ کړو تر څو موږ سره کاری کوي. دوم دا چې وایر شارک چې کله موږ آن کړو نو موږ تاسو اویلیبل انټرنیټ یا انټرفیس ور معرفي کوو. بالغه موږ تاسو ټارګټ سیسټم باندې یو پینګ خپل کمپیوټر نه سره تر سو، او بیا وایر شارک کې ګورو دی غوري پلای ټي ټي ایل ویلیو ګورو چې په څه اساس ده. موږ تاسو کولی شو آی سی ایم پی پاکټ مثال څلور پاکټ پنځه پاکټ هر پاکټ چې کپچار وي کپچاري کو دی هغه په وسیله وایر شارک په وسیله. بالغه موږ تاسو کولی شو تحلیل کو وی ګورو چې کوم ټي ټي ایل ویلیو څو ده، دغه وروسته موږ تاسو ایډنټیفای کولی شو دا کوم اوپریټنګ سیسټم ده. او بالغه موږ تاسو وایر شارک سٹاپ کوو. موږ تاسو بیا بل ټرای کوو په اوبونتو سرور هم چک کوو، په وینډوز هم چک کوو چې آی ویلیو فرق کوي که نه کوي. دا زموږ تاسو لومړی برخه ده، او د څه کله چې په فرست پارت خلاص شو ان شاء الله بي پارت راځي. ها زه وینډوز سرور مانده، اوبونتو سرور مانده، او وینډوز د ماکو ورچوال ماشين چې دا هم آنده. راځو رن از اډمنستریټر دا رن کوم. یس وایر شارک انسټالو نیکسټ. او بلغه نوټډ دین وروسته ټي شارک پلاګنز ډاکومنټیشن ټول د کتل شي ټول کې کوم ټولز دي، میگا پیک دا مختلف ټولز استعمالی خیر ټول و با اتوماتیکلی سلیکټ کو. او دین وروسته د سٹاپ آیکن د فایل سره نیکسټ وایر شارک نیکسټ دلته وګورئ. دا پات تاسو انتخاب کړئ، اما نه انتخاب کیږي ځکه چې خپل اوتومات انسټال زه لرم، تاسو باید دا انسټال کړئ. نیکسټ او یو اس بی کیپ هم باید انتخاب کړئ او انسټال. دې نه وروسته زموږ تاسو وایر شارک انسټالیشن به شروع شي. چې کله انسټالیشن خلاص شو نو موږ تاسو به په نوي موضوعاتو پریکټیکل کار وکړو. زموږ تاسو وایر شارک سافټویر انسټال شو، راځو سرچ کوو وایر شارک. او وایر شارک خلاص شي دین وروسته موږ تاسو لومړی سټپ چې کوم لرو وایر شارک کې هغه انټرفیس کړو چې په کوم انټرفیس باندې موږ دغه غواړو چې دا سکان سر ته ورسو. په بلوتوت باندې کوم موږ چې کوم کنکشن سره وصل، مثال ته یو وای فای غواړي، وای فای په باره کې معلومات سکان کې، نو ته دلته باید وای فای یا وایرلس اډاپټر انتخاب کړي. کله چې ته مثال وایرلس اډاپټر نه غواړي، انټرنیټ زیرو ده، یعنی خپل ریکوایرمنټ مخالف. زه راځم دلته انټرفیس په خاطر زه یو کنکشن د خپل ریئل کمپیوټر سره لرم چې هغه د انټرنیټ ده، او دویم کنکشن زه چې لرم هغه د ایما د نور کمپیوټر سره، وینډوز سرور او بونډ سرور. زما اصلا هدف دا ده چې نور کمپیوټر سره زه په کوم انټرفیس وصل کیږم، هغه انټرنیټ وان ده. زه راځم انټرنیټ وان انتخابوم او سلیکټ کوم. دا به خپل کپچرینګ حالات څومره پکیټ چې زی ورځي دا ټول دی کپچر کوي په ډیفالت سره. تاسو وګورئ تاسو ټول خیدا پکیټ چې زی کپچر کوي دوی دهنی مابین کې لکه اوسوک چې جاسوس په شکل قرار نیسی، هر خبر چې اوسوک کوي بل چا ته خبر زی مابین کې دوی هغه کپچرینګ سره ترسي. رازو موږ تاسو اوس یو پینګ سره ترسو سیم ډی ته زو. پینګ تاسو معلومی یو کنیکټیویټی چک د زو غواړم یو پینګ سره ترسو. سرور آی پی ادرس ما ده اصول دوه نوی دلته چې کولی شئ. زه راځم سرور آی پی ادرس ګورم
دی سایز اول باید زلوی کم در شکل خواه زرازم اوپن نیتورکن شیرنگ سنتر ایترنت دیتایل دولس زماد سروار آی پی ده او دیارلس زماد اوبونتو سروار ده تاصل ده کولشی آی پی آدرس ده اوبونتو سروار ده حالت تاصل آی پی چی کولشی دوانیوی داد یه وولس دی آی پی ده یه وولس دولس زرازم ده خپل پینگ سر ترسوم یسل دوانیوی یسل آتش پیتر دوانیوی دا دولس سویم سروار گوری چلور مسیجزی دری چلور تاسو دلته معلومولی شئ ډیټیل ویلیو اما زموږ تاسو هدف دا ده چې دلته د دغه ریپلای معلوم کړو دلته راشئ ګورئ تاسو پاکټونه چې آی سی ایم پی دي موږ تاسو وایي پینګ یو آی سی ایم پی پروتوکول ده زه دا ټول دلته راځم دا سټاپ کوم دا سټاپ کوم اول آی پی چې کوم ډیسټینیشن دی موږ دا هغه پیدا کوو ډیسټینیشن آی پی زموږ دولس ده دا وګورئ دولس آی پی زموږ تاسو چې دې ځینه پینګ ورغلی دولس ده اما د دیارلس کمپیوټر نه ورغلی چې زموږ کمپیوټر ده وګورئ دا ایکو پینګ ریکوست ده دلته راشئ تاسو دې اخر کې وګورئ ټي ټي ایل ویلیو 128 ریپلای چې کوم راغلی د هغې خوا کمپیوټر نه هغه ریپلای به موږ تاسو ګورو چې د دې ریپلای څو راغلی ده نو ریپلای موږ تاسو ګورو 128 ټي ټي ایل ویلیو ده نو دې نه تاسو نور اضافي معلومات هم لیدلی شئ فریم کتلی شئ بایټ یې کتلی شئ څومره بایټ کپچر شوی ده په کوم انټرفیس مې کپچر شوی ده ډیسټینیشن مارک کومه ده او سورس مارک کومه ده پروتوکول ورژن 4 آی پی ادرس یې کومه ده ډیسټینیشن زموږ دولس ده او انټرنیټ پروتوکول مسج ده دا موږ تاسو ته مکمل معلومات کولی شو د ټي ټي ایل ویلیو په اساس لاسته راوړو دې نه وروسته موږ تاسو کولی شو چې آیډنټیفای کړو اوس یو زه یو پینګ بل سرته رسوم یو وولس کمپیوټر باندې لازم سره کپچر کنټینیو ویډیو سیو کپچر مې سره رن ک او دین ورس سره زم یو بل پینګ رس سره ترسم لیکم چې سی ام ډی پینګ بل غز پینګ ور کوم از ما یسل 29 یسل 28 29 ډاټ یو وولس دا ریپلای راغې څلور پکه ټول لګل شو اوه اوس راځي دلته موږ تاسو یو وولس پیدا کوو ډیسټینیشن زه راځم دا سټاپ کوم او دا سټاپ شو ډیسټینیشن دی موږ چې کوم دا یو ولس دا غواړو یو ولس سره موږ پیدا کړو اها آی سی ایم پی پینګ ریکوست او پینګ ریپلای دا زموږ ریپلای دا د اکسس کو دلته موږ تاسو ټي ټي ایل ویلیو تاسو وګورئ څلور شپېته ده اما پاس چې کوم دی موږ تاسو یو ولس دا د موږ کمپیوټر نه چې ورغلی دی هغه یو سلاته ویشته او د دې چې ده څلور شپېته ده موږ تاسو ویلی او تاسو ګوګل کې سرچ کولای شئ مایکروسافت وینډوز پی سی ټي ټي ایل ویلیو موږ تاسو ته چک کولای شو ډیفالت مایکروسافت وینډوز یو سلاتیش تاسو ته مایکروسافت وینډوز چې کوم ټي ټي ایل ویلیو ده تاسو کولای شئ چک کړئ چې موږ تاسو ته راځو لاینکس هم چک کوو ښه د ډیفالت فار یونیکس از 2.5 نه څنګه دی یونیکس ته موږ تاسو کولای شو ته اوبونټو ورکو موږ تاسو ویلی مو خو بیا هم دلته تاسو چک کوم ښه ان وینډوز ډیفالت ټي ټي ایل چې دا اصلا تیش ده او اوبونټو کې چې ډیفالت کوم ده څلور شپېته ده یعنی ډیفالت ویلیو موږ تاسو دې نه پته لګیږي چې یو دیارلس آی پی دی موږ کوم چې دا دی اوبونټو سرور ده او یو لس آی پی وبخي او دو لس آی پی چې کوم ده هغه وینډو ده نور موږ تاسو ته شمال مول چې کوم ورژن ده کوم هغه دا بیا پاسته راتلونکي بل هغه کې موږ تاسو دې دی ورژن هم معلومه شي چې سرور ده د ډومین نه څه شي بل راز موږ تاسو د خپل لاب د برخې موږ تاسو معلوم کړو رازو اپریټینګ سم ډیسکوري موږ تاسو کولای شو ان ما پوسلام سره ورسو ان ما پوسلام موږ تاسو کولای شو معلوم کړو چې ټارګټ مثال کوم اپریټینګ سیستم ده او د کوم اپریټینګ سیستم پوسلام موږ تاسو آیډنټیفای کو د لپاره موږ تاسو یو غلرو ان ماپ د شې ټارګټ ټایپ یا ادرس ورکو موږ تاسو کولای شو چې د ټارګټ په اړه معلومات ترلاسه کړو نظر اعظم دازل وایک شارک کلوز کوم وایک شارک مون ندب کا رزو ان ماپ خلاصوم
ان ماپ کې مونږ تاسو دلته کمانډ لرو ان ماپ داش ا دا بالغه ټارګټ آی پی ادرس ته مونږ تاسو ورته اٹ کو او زرا زم لیکم چې ان ماپ داش ا اگریسیو کنسر تاسو ټارګټ دی مونږ یو سل دوه نوی یو سل اته شپېته دوه نوی ډاټ ټولس ده ان ماپ غواړي دې سره کنیکټیویټي وکړي او د دې په ترو هغه کوم د اوپریټنګ سیسټم ریلیټډ معلومات چې کوم دي هغه مونږ تاسو ته لاسته راوړي مونږ تاسو دې برخه کې یو بل سکن هم لرو تر څو چې دا خلاصي هغه مو ګورو مونږ تاسو یو بل سکن چې لرو هغه ان ماپ داش سکریپ اس ام بی داش اوپریټنګ سیسټم د ډیسکوري داش اني ټارګټ ټایپ دې کمانډ په وسیله مونږ تاسو کولی شو سکریپټ رن کو تر څو مونږ تاسو ته اوپریټنګ سیسټم پی سي نیم نوم دی پی سي ډومین ور ګروپ کرنٹ ٹائم دا ټول مونږ تاسو کولی شو دې په وسیله ځان ته ډیسپلی کو مونږ تاسو دا کاپی کو او دې څخه استفاده کو دلته تر پورې چې دا خلاص شي سٹارٹنگ ان ماپ لکه زرا واخلی سي څنګه چې سرور خو ډاون شوی نی اوه دا زمونږ تاسو ته معلومات مکمل راکړل ډیوایس ټایپ جنرال پرپوز دا رننګ چې دا مایکروسافت ونډوز 2016 دا مونږ تاسو ته ستام خي به مونږ تاسو لري چې ونډوز سرور 2016 دا اپریټنګ سیسټم ډیټیل تاسو ته خي بلډ د ټول ورژن خي ډیسټنس یو هاپ ته مونږ لري دا دی آر ون تاسو ګورئ نیٹ بایس ایس ایم بی سیکیورٹی اکاؤنٹ گیسٹ مین ډیر زیات معلومات مونږ تاسو کوي د دې کمانډ په وسیله لاسته راوړای شو دې تر څنګ مونږ تاسو کولای شو چې د خپل دې کمانډ په وسیله ټارګټ آی پی د ځل ورکو چې یو سل دوه نوی یو سل اته شپېته دوه نوی ډاټ ای ډی آر یو ولس غواړو چې دا ځلې اوبونډو سرور له دې کمانډ سره سکان کړو دا به مونږ تاسو ته اضافي معلومات ریلیټډ چې کوم دي اوپریټنګ سیسټم ډیسکوري سره تر څو دې تر څنګ اس ام بی ورژن مونږ تاسو ته خي یعنی نسبت دا دوه کمانډ چې کوم دي د وار شارک په وسیله ډیر معلومات مونږ ته ډیسپلی کوي خو وار شارک دا یو ټول لچا مې سره استعمالېږي فیل شو نه پوهیږم چې څه مشکل لا راځي چې بیرته دولس ورکو د سرور آی پی چیک کو اوبونټو آی پی چې دا یو لسو باید چیک کړای وای پارشلت فلټر ریزولف ښه دا مونږ تاسو ته معمولا د چ کوم نتیجه ده دوا پروتوکول ته اجازه نه دا ورکړې ځکه چې ای سکریپټ او ډیسکوري دا ډینسټی کوم دا دی ته اجازه نه دا ورکړې البته فایروال آن دا فایروال د دې ډینای کړې مونږ تاسو بیا تیر ویډیو کې ویلې فایروال څنګه بای پاس کو ښه فایروال افم دا څنګه مشکل جوړ کړی ها مهم دلته موږ تاسو وګورئ دا د تخې چې نه سو ون وی کلوز ټي سي پی پورټس دی و سو نه نه سو نه سو ون وی بخې پورټونه کلوز دي د تر څنګ اوپن پورټ ایم ایس ار پی سی دا مای نت وایس دا مایکروسافت ډی ان اس دا ما کا دا سیم تاسو خو اما د اپریټینګ سیستم په نتیجه کې فیل شو نو موږ تاسو کولای شو دا دام باید نتیجه ورکړي او اکثر حالات موږ تاسو چې مختلف ټولز وايي بعض وخت کې بعض ټول کار نه کوي یا ریپلای نه کوي یا هم پورتونه باندې موږ تاسو مختلف ټول نه استفاده کوو